د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت دی چې وی فرمایل کوم وخت چې یو بنده په دې دنیا کې یو وار شراب وچشي زړه یې تور سي او که یې دوهم وار وچشل ملک الموت ځینې بیزاره سي که یې درېم وار وچشل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ځینې بیزاره سي که یې څلورم وار وچشل حفظه یا د حفاظت ملائکې ځینې بیزاره سي که یې پنځم وار وچشل جبریل علیه السلام ځینې بیزاره سي که یې شپږم وار وچشل اسرافیل علیه السلام ځینې بیزاره سي که یې اووم وار وچشل میکایل علیه السلام ځینې بیزاره سي که یې اتم وار وچشل آسمانونه ځینې بیزاره سي که یې نهم وار وچشل د آسمانو اوسیدونکي ځینې بیزاره سي که یې لسم وار وچشل د جنت دروازې ورته وتړل سي که یې یولسم وار وچشل د اور دروازې ورته خلاصې سي که یې دولسم وار وچشل د عرش اخیستونکي ملایکې ځینې بیزاره سي که یې دیرلسم وار وچشل کرسي ځینې بیزاره سي که یې څوارلسم وار وچشل عرش ځینې بیزاره سي که یې پنځلسم وار وچشل جبار جل جلاله ټول ملایکې او ټول انبیا علیهم السلام ځینې بیزاره سي او بیا نو د نورو معذبینو او ګناهکارانو سره و جهنم ته د هلاک دپاره ولویږي او الله جل جلاله د جهنم د اوره څخه یو جام یا کټوری د چشلو د پاره ورکړي چې د هغه جام د حرارت څخه یې سترګې رالویږي او د مخ غوښې یې راتوی سي کوم وخت چې یې وچشي کولمې یې ټوک ټوک سي او تر دوبره یې راووزي د شرابو وچښونکي ته دې ویل وي د شرابو وچښونکي ته دې ویل وي د شرابو وچښونکي ته دې ویل وي څونه او څنګه سخت عذابونه ورته ګوري د اسماء بنت یزید رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی وای ما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه واوریدل چې وی فرمایل هر هغه څوک چې نسته شراب ورولویږي تر او ورځې پورې الله جل جلاله المنز نه قبلوي که بیا د شرابو چشلو د عقل زایل کړي یعنی دونه وچشل چې پنشه سو الله جل جلاله یې تر او ورځې پورې روژه نه قبلوي که یې بیا دونه وچشل چې په ځان او جهان نه پوهېدی الله جل جلاله یې تر څلوېښتو ورځو پورې هیڅ ښه عمل نه قبلوي او که د دغه څلوېښتو ورځو تر تېرېدلو د مخه مړ سو نو کافر مړ سو یعنی د کفر په حال کې مړ سو او که یې توبه وکشل الله جل جلاله یې توبه قبلوي او که یې بل وار بیا د شرابو وچشلو ته رجوع وکړه پر الله جل جلاله دا حق دی چې تینة الخبال په وچشي یو چا وویل یا رسول الله تینة الخبال څه شی دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د دوژخیانو د زخمو وینې او نوونه عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وایي کوم وخت چې یو شرابي مړ سي تاسې یې شخ کړي او وروسته یې قبر وشني کوم ولیدی چې مخ یې د قبلې څخه نه دی اوښتی ما ووژنی دا ځکه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که یو بنده څلور واره شراب وچشل الله جل جلاله پر ده په غضب سي او د ده نوم په سجین کې ولیکل سي او الله جل جلاله د ده څخه نه روژه نه لمونځ نه صدقه قبلوي مګر دا چې توبه وکاږي او که یې توبه ونه کړل نو د ده ځای اور دی او دغه اور ډیر بد ځای دی همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت دی چې وی فرمایل زناکار او شرابیان به د قیامت په ورځ اور ته بوتلل سي کوم وخت چې دغه اور ته ورنږدې سي د اور دروازې به ورته خلاصې سي او پر دوژخ مقرره ملایکې به یې د اوسپنې په ګروزانو یا چنګکانو استقبال وکړي په دغه ګروزانو به یې وهي او په اور کې به یې هغه خپلو ځایو ته ورپورې وهي د دغه زناکاره او شرابي په بدن کې به داسې عضو یا اندام نه وي پاته چې پر هغه دې د دوژخ مار او لړم نه وي وهلی او بیا به څلوېښت کاله پر سر په دغه دوژخ کې کښته ځي بیا به یې هم پای ته نه وي رسېدلی د ها خوا څخه به یې د اور لمبې بیرته د دغه طبقې ولوړې حصې ته راپورته کړي دلته به یې بیا هغه پر اور مقرره ملایکې وهي او بیا به د اور پای ته ولویږي هر وار چې د دوی پوست وسوځل سي الله جل جلاله به نوی پوست پر پیدا کړي دا د دې لپاره چې ډیر عذاب وسکي یا حس کړي بیا به دغه زناکار او شراب چښونکي ډیر شدید کړي سي نو بناره وهي واعد شاه اسقونا شربتا من الماء د تنج مړسو یو غړپ اوبره باندې وچشي
نو دوی ته به د ایشولو اوبو کټوریان راوړل سي چې دغه اوس به هم سره ایشي او پر له اوړي شرابي چې دغه کټوري ورپورته کړي د اوبو د حرارت څخه به یې د مخ غوښې پکښې راولویږي دغه اوبه چې یې خولې ته ورسي غاښونه به یې راولویږي کم وخت چې یې دغه ایشېدلې اوبه نس ته ورسېږي کولمې به یې ورټوټه ټوټه کړي او تر دوبورې به یې راووځي بیرته به داسې جوړ سي لکه هغه اول چې و او بیا به دغه عذابونه د سره شروع کیږي دا د زناکاره او شراب چښونکي عذاب دی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي د قامت په ورځ به شراب چښونکي په داسې حال کې راسي چې د شرابو کوزه یا بوتل به یې په غاړه زړیږي او تنبور به یې په لاس کې وي تر څو چې د اور پر لرګي د صلیب پر شکل وزړول سي او ناره کوونکی بناری کې دا فلانی د پلانی زوی دی او د د خولې څخه به داسې بد بوی راوځي چې د حشر د میدان ټول ولاړ انسانان به دغه بوی د تکلیف څخه د خلاصېدلو غوښتنه کوي بیا به ملایکې دی پر مځکه وغورځوي او د صلیب څخه به اخلاص کې د دوژخ اور ته به یې بوزي په دوژخ کې به زر کاله پاتې سي او بیا به نارې وهي واعط شا ډېر تژیم ډېر تژیم د الله جل جلاله په امر به ډیره بدبویه خوله ورته راولېږل سي دی به دغه خولې د بدبوی څخه نارې وهي چې الهي دغه خوله را څخه ایستکه خو خوله نه ځني ایستکیږي تر څو چې د اور لمبه پراسي داسې وسوځي چې اریسي بیرته د الله جل جلاله په امر نوی د سر څخه خلق او پیدا سي دی راولار سي خلاصونه او پښې په زولنو تړلې وي او په دغه زولنو کې به پړ مخه په زنجیرانو په اور کې کشول کیږي او دی بیا د تندې څخه فریاد کوي او نارې وهي د دغه تندې د پاره حمیم د دوژخانو اوبه په وچشل سي بیا دی د لوژې څخه فریاد کوي او نارې وهي د دغه لوژې د پاره زقوم په وخوړل سي چې په نس کې به یې ایشي زقوم د دوژخانو خواړه دي مالک یو ملایکه ده چې د هغو ملایکو مشر او رئیس دی کومې چې پر دوژخ او د دوژخ پر اور او د دوژخانو پر عذابو مقرره دي ویل کیږي چې د دغه مالک ډیر لوی خلقت او لوی جسم دی داسې بیرونکی شکل یې دی که چیرې د دنیا و خلقو ته ځان وښکاره کړي ټول به د ده د شکل او صورت د بیرې څخه مړه سي اواز یې لکه هغه شدیده او زوروره تالنده دغه مالک په جهنم کې د اور پر یوه عظیمه کرسی ناست وي د دغه مالک سره به د اور څخه جوړ سوي بوټونه یا چوټې ورسره وي د هغو څخه به یوه جوړه د دغه شرابي په پښو ور واغوندي چې د هغو بوټو د حرارت او ګرموالي څخه به د شرابي د سر ماغزه ایشي او تر غوژو به یې دغه ماغزه راوځي د شرابي غاښونه به د سکروټو وي او د خولې څخه به یې د اور لمبې راوځي او د نس کلمې به یې پر پښو رالویږي او بیا به شرابي د سکروټو په تابوت یا صندوق کې زر کاله واچول سي عذاب یې اوږد دی او ځای یې تنګ دی نوان به یې بهیږي د بدن رنګ به یې تغیر کړی وي او دی به وایي یا رب اور مې غوښې وخوړلې شرابي لر دی ویل وي که شکایت وکړي رحم نه پر کیږي که نارې ووهي جواب نه ورکول کیږي شرابي به بیا د تندې څخه نارې وهي مالک به حمیم ایشولې اوبه ورکړي کم وخت چې دی د دغه اوبو لوښی په لاس کې ونیسي د لاس ګوتې به یې ولویږي چې و دغه اوبو ته وګوري سترګې او باړخوګان به یې ولویږي زر کاله وروسته به د دغه تابوت څخه راویستل سي او په سجین بندیخانه کې به واچول سي او د اور په زنجیرانو به وتړل سي او په دغه بندیخانه کې به دونه لوی ماران او لړمان پر مسلط سي لکه اوشان بیا به د دغه شرابي په پښو د اور زغره یا خول ور واغوندي او په بندو کې به یې اوسپنې ورټک وهي په لاسو کې به یې ولچکان او په غاړه کې به یې زنجیران ور واچوي بیا به د دغه بندیخانې څخه زر کاله وروسته راویستل سي او د اور مقرره ملایک کې به یې د ویل و شیلې ته بوځي ویل د جهنم د شیلو څخه یوه داسې شیله ده چې د اور حرارت او ګرمي تر نورو ټولو شیلو زیات دي او تر ټولو شیلو ژوره ده او تر ټولو شیلو ماران او لړمان پکښې ډیر دي دغه د ویل په شیله کې به زر کاله پاتې سي بیا به دغه شرابي و خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته نارې وهي یا محمده یا محمده
رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام به دغه د دناره واوري نو بو وای یا رب د جهنم څخه زما د یو امت ژغ اورم. الله جل جلاله به وفرمای دا ستا د امت څخه یو سړی دی چې په دنیا کې شراب چشل او به له توبې مړ سو. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام به وفرمای الهی دغه سړی زما د شفاعت څخه ووتی مگر دا چې ته عفو ورته وکې. نو اے مسلمان وروره د مخه تر دې چې مرګ درته راسي و خپل رب ته د خپلو ګناهو څخه توبه وکه، د خپلو غلطیو او خپلو خطاو څخه د رب عز وجل په دربار کې عذر وکه او د مهربان الله جل جلاله څخه عفو وغواړه. دا بلا هم درته ووایم که د یو چا په زړه کې د قرآن مجید سل آیاته پراته وي یعنی په یاد یې وي او دغه انسان پر هغه زړه شراب توی کې یعنی ویچشي، د قیامت په ورځ به د الله جل جلاله په حضور دغه د قرآن مجید هر حرب د ده خصم او دشمن وي دعوه به ورسره کوي او هر هغه څوک چې قرآن مجید یې دشمن وي هغه هلاک سو. د عبدالعزیز ابن احمد الدیرینی څخه روایت دی، دغه عبدالعزیز د شافعی مذهب د لوی علماو څخه دی چې ډیر تصنیفونه لري او د مشهورو زاهدانو څخه دی. دغه عبدالعزیز وایي یوه شپه و مسجد ته رهي وم ومې لیده چې څو ښځې په لار کې ناستې دي او ژاړي. ما ورته وویل څه درته پېښه ده؟ دوی ویل زموږ په کور کې یو مریض دی، موږ یې د شهادت د کلمو وویلو ته رابولو او موږ یې په تکرار سره ورته وایو خو دی کلمه نه وایي، نو ته ورسه ووینه ثواب به دې سي. وای زه ورغلم او د لا اله الا الله کلمه مې ورته تلقینول، ده نه ویل او نه یې قبلول. ما څو واره په تکرار سره کلمه ورته وویل، د سترګې خلاصې کړې او ویل پر لا اله الا الله کافر یم او د اسلام څخه خبري او بیزار یم. په دغه وخت کې یې روح ووتی، زه د ده څخه راووتم او ښځې مې د ده په حال خبرې کړې. په قوم او کلي کې مې غږ وکړ چې یا قوم پر دغه سړي د جنازې لمونځ مه کوئ او مه یې د مسلمانانو په هدیره کې ښخوئ ځکه دی کافر مړ سو. خلقو د ده د کورنۍ څخه پوښتنه وکړه چې ده څه عمل کاوه. ښځو وویل موږ ته یې کومه ګناه نه ده را معلومه بې له دې څخه چې شراب یې چښل، نو د شراب چښلو په سبب د مرګ په وخت کې ایمان ځینې یوړل سو. نو ای زعب بنده د مخه تر دې چې عظیم رؤوف او لطیف رب مقاطعه در سره وکړي د خپله درباره څخه دې وشړي توبه وکاږه تر څو چې روح دې په بدن کې وي پر توبه تلوار وکه، ځکه اوس لا د توبه کوونکو دپاره د توبې دروازه خلاصه ده. ویل او ناکامي دې هغه چا لروي چې د رب عز وجل نافرماني یې وکړه او اور یې ځای سو. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت دی چې وی فرمایل کم وخت چې یو بنده توبه وکاږي ملائکه و آسمان ته پورته سي او وایي ایز مر رب ستا بنده فلانی د پلانی زوی د غفلت د خوب څخه راویښ سو، ستا په حضور کې ژاړي او اوښکې تویوي. الله جل جلاله وفرمایي ایز ما ملائکو د ده د حسرت او پشیمانۍ د نفسو د راتګ دپاره آسمانونه شایسته کوي او د ده د توبې د قبلېدلو دپاره د توبې دروازې خلاصې کوي. بې شکه چې توبه کوونکی انسان زما په حضور تر مځکو او آسمانو عزتمن دی، او که دغه انسان پر خپله توبه ټینګ سو او په عبادت کې ودرېدی هغه کړي ګناهونه به یې په نیکوی ور بدل کم. ورونو موږ مخکې د قیامت یا د حساب د ورځې حالات بیانول او زموږ بحث تر هغه ځایه ورسېدی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په شفاعت سره د قیامت د ورځې حساب شروع سو. خو د قیامت د ورځې حساب تر یوه قانون لاندې کیږي چې دغه قانون شپږ مادې لري او دغه قانون ستا مخته د دې دپاره ایښول کیږي چې تا ته خپل حقوق در معلوم سي او ته پوه سې چې ستا سره حساب د دغه قانون پر اساس کیږي. د حساب د قانون اوله ماده دا ده چې نن ورځ هیڅ ظلم نسته. الله جل جلاله فرمایي فمن یعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره، يعني هر هغه څوک چې د یوې ذرې پر اندازه د خیر عمل کوي د هغه عمل جزا او بدله به وویني او هر هغه څوک چې د یوې ذرې پر اندازه د شر عمل کوي د هغه سزا به وویني. او الله جل جلاله فرمایي ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى
وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. يعني هر څوک چې د نارینه وسخه وي که د ښځو څخه او دی مؤمن وي چې د ښو عملو څخه ځینې کارونه وکړي نو دغه کسان به جنت ته داخل سي او پر دوی به د نقیر پر اندازه ظلم نه کیږي. نقیر څه شي دی؟ نقیر هغه ډېر نری سپڼسي ته ویل کیږي چې د خرما د مندکې په نری چاک یا چاوده کې وي. کم وخت چې خرما خلاصه کړي او مندکه راوباسه د دغه مندکی په چاک یا چاوده کې یو نری تناو دی، دغه تناو ته نقیر ویل کیږي. نو د قیامت په ورځ د دغه نقیر پر اندازه هم ظلم نسته. د حساب د قانون دوهمه ماده دا ده چې هیڅوک د بل چا په ګناه نه نیول کیږي. الله جل جلاله د سورت فاطر په 13 نمبر آیات کې فرمایي ولا تزر وازره وزر اخرى، یعنی او نه اخلي هیڅ ګناهکار د بل چا د ګناه بار. هیڅوک د بل په ګناه نه نیول کیږي که څه هم هغه ګناهکار د چا پلار، ورور، مور یا خور وي. خو د دغه مادې څخه یو شی وتلی دی، هغه دا که یو چا په دې دنیا کې بل څوک ګمراه کړی و، بده لارې وښولې وه، د هغه ګناه هم د قیامت په ورځ د ده پر غاړه ده. الله جل جلاله د سورة العنکبوت په 14 نمبر آیات کې فرمایي وليحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم، یعنی خامخا به دغه کفار د خپلو ګناهو درانه بارونه بار کړي او نور درانه بارونه به هم د خپلو ګناهو د درنو بارو سره بار کړي. یعنی د خپلو ځاني ګناهو درانه بارونه خو سره و او د نورو هغو کسانو د ګناهو درانه بارونه به هم پر خپلو اوږو ور سره بار کړي کم چې دوی گمراه کړي او د لارې استلی و. خدا دا معنا نه لري چې هغه څوک چې د گمراه کړي وو هغه د ګناه څخه خلاص دی، هغه خو ګناهکار دی او دغه گمراه کوونکی هم ورسره شریک دی. لکه په حدیث شریف کې چې راغلی دی هر څوک چې په دنیا کې ناحق وینه توی کې د ده په ګناه کې د آدم علیه السلام زوی قابل هم ورسره شریک دی، ځکه هغه دغه د وژلو لار جوړه کړې ده. همدارنګه الله جل جلاله د سورة النحل په 15 نمبر آیات کې فرمایي ليحملوا اوزارهم كاملة يوم القيامة ومن اوزار الذين يضلونهم بغير علم، يعني خلق یې د دې دپاره ګمراه کول چې د قیامت په ورځ د خپلو ګناهو پیټي پوره په شا واخلي او د هغو کسانو د ګناهو د پیټي څخه یې هم ورسره واخلي چې دوی هغه کسان په ناپوهي ګمراه کړي دي. هغه پیغله یا ښځه چې د اول وار د پاره یې په ودو او شادوی کې لس لباس واغوستی، یا هغه ښځه چې د اول وار د پاره یې په پارک یا د دریاب پر غاړه لنډه لمن واغوستل، هر ښځه چې د دې تقلید یا د دې پر قسم موډ او پیشن کوي د قیامت په ورځ دغه اوله ښځه د ټولو په ګناهو کې ورسره شریکه ده. څونه ګناه چې هغې لرسته دې لره هم پر هغه اندازه ګناه لیکل کیږي. هغه څوک چې خپل ملګري د منشیاتو و استعمالولو یا نورو حرامو کارو ته وربولي، نشې، فسق او فساد تشویقوي او هغه ملګري یې بیا دغه کارونه وکړي، هغو لره خو هغه خپله ګناه سته، خو ده لره هم بې له دې څخه چې د هغو د ګناه څخه شی کم سي د هر یوه د ګناه پر اندازه ګناه لیکل کیږي. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرماي من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا، رواه مسلم. يعني که چاوه سمی لاری تا بلنه وکرل دلره ده هر هغه چاپر اندازه ثواب ستا چې د ده متابعت یې وکړي او د هغو د ثواب څخه هم شی نه کمیږي، او که چاوه گمراهی او بدې لارې ته بلنه وکړل پر ده د هر هغه چا پر اندازه ګناه سته چې د ده متابعت یې وکړي او د هغو د ګناهو څخه هم شی نه کمیږي. د حساب د قانون درېمه ماده دا ده چې حساب په لیک او لیکلو سره کیږي نه د خولې په خبرو سره. الله جل جلاله د سورة الکهف په 29 نمبر آیات کې فرمایي
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. يعني او كشيب شو دلسي لكالسي عملنامي دخلقو پلاسوك نوبته وینې ګناهکاران بیریدونکي د هغه څخه چې په دغه عمل نامو کې لیکلي دي او ګناهکاران به وایي ایز موږ هلاک راسه د دې عمل نامې څه حال دی دا څنګه عمل نامه ده چې نه یې زموږ کوچنۍ ګناه پرې ایښې ده نه لویه ګناه مګر هغه یې حساب کړې ده او هغه څه چې دوی په دنیا کې کړي دي که ښه وي که بد هغه به په خپل مخ کې حاضر وویني او ستا رب پر هیچا ظلم نه کوي. داسې نه پیښیږي چې داسې ګناه دې لیکل سوی وي چې ده نوي کړې یا دې یې نیکي کړې وي او هغه دې نوي لیکل سوی. بیا هم الله جل جلاله د سورة الاسراء په 14 نمبر آیات کې فرمایي وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. يعني هر انسان لره موږ د عمل د دسر د په غاړه کې لازم کړی دی او د قیامت په ورځ به دته یو لیکل سوی کتاب را وباسو چې دی به هغه کتاب غوړېدلی ویني. اقرا کتابک کفا بنفسك اليوم عليك حسيبا او دته به وویل سي دغه ستا کتاب عمل لامه ووایه نن ورځ دغه ستا ځان پر تا باندې حساب کوونکی کافی دی. اوس نو ته د ځان سره فکر وکړه چې ستا په کتاب یا عمل نامه کې به څه لیکل سوي وي. د عمل له مکافات غافل مسه له غنمو غنم کیږي له اربش نه اربشه. د حساب د قانون څلورمه ماده داسې ده چې د یوې نیکۍ لس چنده بدله او جزا ورکول کیږي مګر د یوې بدۍ بدله او سزا یوه ده. سبحان الله. نیکي یوه په لس او بدي یوه په یوه. الله جل جلاله د سورة الانعام په 16 نمبر آیات کې فرمایي من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الا مثلها وهم لا يظلمون. يعني هر هغه څوک چې ونی کې راوړي نو دته به د هغې نیکۍ په مثل د لسو نیکۍ بدله او جزا ورکړل سي او هر هغه څوک چې بدې راوړي نو دته سزا نه ورکول کیږي مگر په مثل او اندازه د هغې بدۍ او پر دوی به ظلم ونه کړل سي چې یاد یې ثواب کم کړل سي یاد یې عذاب زیات کړل سي. الهي څونه مهربانه یې چې ونی کې په لسو نیکیو را حسابوي. یوازې دغه هم نه ده بلکې هلته نورې نیکۍ سته چې یوه په لسو نه ده بلکې یوه په 900 ده لکه خیرات او صدقه. یا والله یوازې دغه هم نه ده هلته نورې نیکۍ سته چې یوه په 900 نه ده بلکې د یوې نیکۍ بدله په بې مثله او بې حسابه نیکیو درکول کیږي لکه د روژې د میاشتې روژه. د حساب د قانون 15 ماده داسې ده چې د ځینو کسانو ګناهونه په نیکیو بدلیږي. سبحان الله. دا څونه خوږه او په زړه پورې ماده ده چې ګناهونه دې په نیکیو بدلیږي. خدا ماده څنګه او د چا د پاره ده؟ دا د هغه چا د پاره ده چې پر تیرو ګناهو توبه وکاږي او بیا تر توبې وروسته ښه کارونه او ښه عمل کوي. د مثال پر ډول یو چا 40 ګناهونه او نافرماني کول خو بیا یې توبه وکښل او تر توبې وروسته یې عمل صالح او ښه کارونه کول هغه د 40 ګناهونه یې په نیکیو او حسناتو بدلیږي. ته فکر وکړه ستا د 40-50 ګناهونه ستا د ترازو د نیکیو په پله کې ایښودل کیږي په دې شرط چې په رښتیا سره توبه وکاږي او تر توبې وروسته ښه عمل کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي یو انسان به د قیامت په ورځ راوستل سي. الله جل جلاله به ورته وفرمایي خپل عمل لامه دې ووایه. سړی چې د عمل لامه د ویلو په وخت کې پر خپل هر ګناه راسي د بیرې او شرم څخه به یې مخ توریږي د ده به دا خیال او ګمان سي چې هلاک او برباد سوم. الله جل جلاله بورته وفرمایي آیا تا د دوغو ګناهو څخه توبه نه وکښلې؟ الله جل جلاله یې ورپیادوي سړی وایي هو یا رب توبه مې کښلې وه.
الله جل جلاله ورته فرمایي آیا تا تر توبې ورسته شکارونه نه کول؟ سړی وای هو یا رب کول می. الله جل جلاله ورته فرمایي دوهم وار بیا خپل عمل نامه ووایه. سړی چې دوهم وار عمل نامه وایي د هرې ګنا پر ځای چې راسي هلته به د هغې ګنا پر اندازه نیکي لیکل سوی وي. سړی به وویني چې ټوله بدي یې په نیکیو بدلې سوي دي. سړی به په فکر کې سي او د ځان سره به ووایي کوم وخت چې حساب داسې دی نو چې ګناهونه مې یو څه ډېر وای ښه به وای. نو به ووایي یا رب زه نور ګناهونه هم لرم چې هغه ملایکو نه دي لیکلي. دلته نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې تبسم وکړي چې مبارک غاښونه یې ښکاره شول. دغه پنځمه ماده څونه شایسته او په زړه پورې ماده ده. ته نه ګورې چې ستا رب تا څونه خوښ لري. الله جل جلاله غواړي چې تا ته بخښنه وکړي. فقط توبه وباسه او ښه کارونه شروع کړه. پخواني ټول ګناهونه دې په نیکیو بدلیږي. که ته هغه څوک یې چې شل کاله دې مور او پلار آزار کړي دي بس دغه اوس یوه هدیه درسره واخله او ورسه لاسونه یې ورمچ کړه او عفه ځینې وغواړه او بیا یې مه آزاروه. هغه د شلو کالو آزارونه دې په نیکیو بدلیږي. وروره او خورې په هره ګناه چې اخته او مبتلا یې دغه اوس توبه ځینې وکاږه او په ښه عمل شروع وکړه. تېر ګناهونه به دې ټول نیکۍ او حسنات سي. خو توبه بدنن څخه و سبا ته نه پرېږدي ځکه دا نه ده معلومه چې د سبا لمر به در باندې راوخیږي که یا. د حساب د قانون شپږمه ماده چې سخته او اخره ماده ده شاهدي او شاهدان دي. اول شاهد ملایکی دي. الله جل جلاله د سورت قاب په 13 نمبر آیات کې فرمایي ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. یعنی بنده هیڅ خبره نه وایي هیڅ شی تر خوله نه راباسي مګر دوه ساتونکي له ده سره حاضر او تیار وي چې ژر یې ولیکي. چې هغه لیکونکي دوه ملایکې دي. حتی د سترګو اشاره یا چشمک د پسخند تبسم او د سترګو کاشک کاژه کتل لیکي. دوهم شاهد پر هر امت د هغه امت نبی او رسول دی. خو پر موږ او تاسې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شاهد دی. لکه څنګه چې الله جل جلاله د سورۃ النساء په 13 نمبر آیات کې فرمایي فکیف اذا جئنا من کل امه بشهید وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يعني نو په هغه وخت کې به څنګه حال وي چې موږ د هر امت څخه یو شاهد د دوی د انبیاو څخه راولو او موږ تا پر دغه محمدي امت باندې شاهد راولو. ته فکر وکړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر تا شاهدی ادا کوي. آیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د سهار په لمانځه امر کړی یې که یا؟ آیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حرام څخه د سترګو په پټولو امر کړی یې که یا؟ ته فکر وکړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درته وایي آیا ما ته نوې خبر کړی؟ ما دغسې او دغسې نه و درته ویلي؟ آیا زما قولونه علماو نه و در رسولي؟ ستا جواب به څه وي؟ درېیم شاهد مځکه ده. مځکه به وایي یا رب دغه انسان پر ما دغسې او دغسې کول. ورونو دغه مځکه چې موږ او تاسې پر اوسېږو دغه مځکه زموږ پر عملو شاهدي ادا کوي. ستا د کوره څخه تر مسجده پورې چې څونه لار ده دغه ټوله لار ستا دپاره شاهدي ادا کوي. که حج یا عمرې ته ولاړ سې ته فکر وکړه دغه ټوله مسافه پر تا شاهدي ادا کوي او هر ځای چې دې تلبیه ویلي وي د هغې منطقې هره ذره ریګ او هر ډبره هر خاشه او هر درخته د قیامت په ورځ ستا د پاره شاهدي ادا کوي. د اصحاب کرامو دا خوښه وه چې پر ډیرو ځایو د دې دپاره سجده وکړي چې د قیامت په ورځ هغه ځایونه د دوی دپاره شاهدي ادا کړي. ورونو هغه ځایونه لږ کوي چې ستاسې په ضرر شاهدي ادا کوي او هغه ځایونه ډېر کوي چې ستاسې په ګټه شاهدي ادا کوي. پام کوه چې د ګناه دپاره سفر ونه کړې. د دغه جملې په معنا پوهېږې؟ دا چې ته یوازې یا د ملګرو سره د ګناه کولو دپاره اروپا یا امریکا ته ځې یا د یوه ښاره څخه بل ښار ته ځې دغه ټوله لار چې هر څو سوه یا هر څو زره کیلومتره ده د قیامت په ورځ پر تا او ستا پر ګناه کولو شاهدي ادا کوي. اخرنی شاهد یو ډېر عجیب شاهد دی. هلته د قیامت په ورځ ځینې داسې کسان پیدا کیږي کوم وخت چې دا حس او احساس کې چې زه خو ګناهکاره یم او اوس اور ته ځم نو وایي یا رب زه د ملایکو شاهدي نه قبلوم حتی د هیچا شاهدي نه قبلوم بې له خپله ځانه څخه. څه چې زه وایم
هغه صحیح دی. الله جل جلاله وفرمای هو ستا شاهدی صحیح ده. نو یو خوله د خبرو کولو څخه بنده سي او د بدن اندامونه یې خبرې کوي، ټول اعضا یا اندامونه یې هغه عملونه بیانوي چې دوی کړي دي یا د پکول. مثلا لاسونه، پښه، سترګې، غوږونه، د بدن پوست او نور ټول اندامونه خبرې کوي او خپل کړي عملونه بیانوي. الله جل جلاله موږ د دغه خجالت او رسوایی څخه وساتي. الله جل جلاله د سوره یاسین په 15 نمبر آیات کې فرمایي: اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. يعني نن ورځ به د دوی پر خلو مهر ووهو او زموږ سره به د دوی لاسونه خبرې وکړي او د دوی پښې به پر هغه کارو شاهدي ورکړي چې دوی په دنیا کې کول. الله جل جلاله د سورۃ فصلت په 19:22 نمبر آیاتو کې فرمایي: ويوم يحشر اعضاء الله الى النار فهم يوزعون. اي محمد صلى الله عليه واله وسلم هغه ورځ یاد کړه چې د الله جل جلاله دشمنان د دوزخ اور ته راټول کړل سي، پس دوی به ډلې ډلې کړل سي. یعنی د هر قسم مجرمانو ډلې به جلا جلا د خپل ملګرو په انتظار کې جهنم ته نږدې ودرول سي. بیا چې ټول سره یو ځای سي نو به دوزخ ته رهي کړل سي. حتى اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. تر هغو پورې چې راسي دوی دغه اور ته، پر دوی به غوږونه د دوی او سترګې د دوی، پوستکي او نور اعضا د دوی پر هغو کارو شاهدي ورکړي چې دوی په دنیا کې کول. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. او کفار به په تعجب سره خپلو پوستکو او اندامو ته ووایي: تاسو ولې پر مشاهدي ادا کول؟ موږ چې هر څه دعوه کول هغه مستاس په ګټه او ستاسو د پاره کول. قالوا انتقنا الله الذي انتق كل شيء وهو خلقكم اول مره واليه ترجعون. دغه پوست او اندامونه به دوی ته ووایي: موږ په خپله خبرې نه دي کړې، بلکې هغه الله خبرې را باندې وکړې چې په هر شی یې خبرې کړې دي. حال دا چې اول وار هم دغه الله جل جلاله پیدا کړی یاست او بیرته هم و دغه الله جل جلاله ته د جزا دپاره رجوع کوونکی یاست. هغه لوی ذات چې ژبې ته یې د خبرو کولو قدرت او قوت ورکړی دی، آیا لاسو او پښو او د بدن نورو اندامو ته دغه قدرت نه سي ورکولی؟ بلکه خام خايه وركولايسي. وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم. او تاسي دغه غنهو د کولو په وخت کې داس نه واست چې دغه غنهونه بمو د جبیر څخه پټول چې پر تاسي بستاسي غژونه شاهدی ادا کی او نه بستاسي سترګي او نه بستاسي پوستکي شاهدی در باندې ادا کی. یعنی د نورو څخه مو په پټه ګناه کول او د دې څخه نه واست خبر چې ستاسو لاسونه او پښې او نور اندامونه به ستاسو هغه پټ عملونه ښکاره او بیان کړي. ولیکن ظننتم ان الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. مگر تاسو به دا ګمان کاوه چې الله جل جلاله په ډیرو هغه کارو نه دی خبر چې تاسو به کول. یعنی ستاسو د کړو وړو څخه داسې معلومېدل چې تاسو د الله جل جلاله پر عالم والی ایمان نه درلودي او داسې مبلل چې هر څه چې زموږ زړه غواړي هغه سي باید وکړو، نه مو څوک ویني او نه څوک راپسې ګرځي او اوس حساب شروع کیږي. الله جل جلاله فرمای: وجاء ربك والملك صفا صفا. يعني ده محشر ميدان، ده حساب او كتاب ميدان، ته بس تا رب راسي او رابس ملائكه صف صف قطار قطار رونو. ده الله جل جلاله راتق داس راتق دي چې ده د عز وجل ده شان سره شای موږ نه پوهیږو او نه ده کم شي سره مشابه کولای سو. ليس كمثله شيء. الله جل جلاله خالق دي او موږ مخلوق یو. مخلوق هیڅ کله د خپل خالق په باره کې فکر نسی کولای او نه باید فکر وکړي. خو ته فقط دغه وخت او دغه حالت وسنجوه. ټول انسانان او پیرانان چپ او ساکت ولاړ دي. رب عز وجل د خپل قهر او جبروت په تجلا سره بلا کیف د حشر و میدان ته حاضریږي. ته فکر وکړه
اوس دې څه حال دی چې فقط دغه خبرې درته کیږي او هلته چې د رښتیا پر میدان په بیره او ورختایی کې ولاړ یې څه حال به دې وي؟ دا دی د یوه یوه نفر حساب په یوه غږ یا یوه ناره سره شروع کیږي. غږ وسي: فلانی د فلانی زوی دی، د جبار جل جلاله و حضور ته د خپل عمل د وړاندې کولو د پاره را د مخه سي. ملائکې راسي او تا مسکین تر اوږو ونیسي. ته دې خپل حال په فکر کې در وګرځوه، اوس د الله جل جلاله و حضور ته وروستل کیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: ما منكم من احد الا وسيخلو بربه كما يخلو الرجل بالقمر في الصحراء. ستاسي څخه داسې څوک نسته مگر د خپل رب سره به یوازې سي لکه یو سړی چې په دشت او صحرا کې د سپوږمۍ سره یوازې کیږي. ته فکر وکړه، هغه څوک چې د سپوږمۍ په شپه یوازې په دشت کې رهي وي، دی او سپوږمۍ څنګه سره تنها وي؟ همدارنګه به ته یوازې د الله جل جلاله په حضور د حساب ورکولو دپاره درېږې. او په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: ما منكم من احد الا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان فينظر ايمن منه فلا يرى الا ما قدم وينظر اشأم منه فلا يرى الا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى الا النار تلقاء وجهه. يعني ساسی څخه یو هم داسې نسته چې دا هغه سره دی الله جل جلاله په داسې حال کې خبري ونکي چې د ده او د ده د رب عز وجل په منځ کې به ترجمان نه وي. دغه څوک چې راسته طرف ته وګوري بل څه به نه ویني بې له هغه څه چې د ده مخه رالېږلې وه، یعنی خپل عمل. چې چپه طرف ته وګوري بل څه به نه ویني بې له خپل عمله، او چې مخ ته وګوري بل څه به نه ویني بې له اوره چې ده ته به مخامخ وي. ته او ستا رب یاست او پلاس کې به دې خپله عمل نامه وي. د دغه درېدلو په باره کې فکر وکه، په دغه وخت کې به دې څه حال وي؟ ځینې کسان د قامت په ورځ د الله جل جلاله حضور ته د هغه بندي پر ډول ورځي چې تښتېدلی وي او بیا یې پولیس ونیسي، او ځینې کسان د قامت په ورځ د الله جل جلاله و حضور ته په هغه شوق سره ورځي لکه د ډېر عمر مسافر چې خپل کورنۍ ته ورهي وي. ته فکر وکه چې ته به د کومو کسانو څخه یې؟ هو، هلته داسې کسان سته کوم وخت چې د ده په نامه نارې کړل سي: فلانی د فلانی زوی، دی په ځغستا ورځغلي، غواړي چې د الله جل جلاله په حضور کې ودرېږي او ووایي: یا رب، زه دغه یم، زه هغه څوک یم چې په دنیا کې مې ستا عبادت کاوه. او ځینې بیا داسې کسان دي چې د خپل نامه په اورېدلو سره پرېږدېدلو سي او ملایکې یې په کشولو سره کشوي. خدای یوه ملایکو ته وایي: ای ملایکو، ما و جهنم ته بوزي، خو د الله جل جلاله په حضور کې مې مه دروي. حضرت علي ابن ابي طالب رضي الله تعالی عنه وایي: ما ته داسې کسان را معلوم دي چې د شرم څخه به یې د مخانو غوښې تویږي او دوی به خپل بد عملونه پر الله جل جلاله عرضوي. اوس ته د الله جل جلاله په حضور کې ولاړ یې او هغه عز وجل پوښتنې درڅخه کوي. ته دغه صحنه په خپل فکر کې در وګرځوه او اوس ځان هلته فرض کړه چې ستا رب عز وجل په عتاب او سرزنش سره درته وایي: فلانیه، آیا دغه زما سره مخامخ کېدل دې سپک بلل؟ آیا زه و تا ته سپک وم؟ آیا تا پر ما جرأت درلودی او د خلقو د سترګو څخه پټېدې؟ ای فلانیه، تا څنګه فلانی ګناه کول؟ آیا ما و تا ته ښځه نه ودرکړې؟ آیا ما رزق نه ودرکړې؟ آیا ما ستا مخ نه ښایسته کړې؟ آیا ما ستا بدن نه قوي کړې؟ آیا ما مال نه ودرکړې؟ ته څه شي پر ما دلاور کړی وې؟ آیا تا زما په حضور کې درېدل هېر کړی وه؟ آیا ته هغه نه یې چې خلقو ته دې ځان ښه ښکاره کاوه او ما ته دې بد عمل راوړي؟ آیا ته هغه نه یې
چې د خلقو د سترګو څخه دې ځان پټاوه او زما په ښکاره دې ګناه کول. آیا ته هغه نه یې؟ که به چا پر ګناه ولیدې زړه به دې دربېدی او زما د کتلو څخه دې زړه نه دربېدی. آیا زه ستا پر سترګو څارونکی نه وم او تا به په هغو سره و حرامو ته کتل؟ آیا زه ستا د پښو څارونکی نه وم او ته به پر هغو و حرامو ته تلې؟ ته څه شي پر ما دلاوره کړی وې؟ اوس نو که ته العیاذ بالله ګناهکاره وې، الله عز وجل درته وفرمایي عمل نامه دې ووایه زما بنده، ته خپله هغه عمل نامه وایه چې هلته ګناه پس له ګناه لیکلې وي. د شرمه څخه دې د مخ غوښې راتویږي او د مخ څخه دې وینې رابهیږي، او الله جل جلاله په غضب سره درته وایي زما بنده زه هیڅکله ستا څخه نه راضي کیږم، ته ماته د ګناهو سره راغلی یې. ای ملایکو دغه انسان ونیسئ، زه پر ده په قهر یم، هیڅکله نه ځینې راضي کیږم. په دغه وخت کې 10,000 ملایکې در باندې راټولې سي او هر یوه غواړي چې جهنم ته دې وغورځوي، او دوی وایي دا یو بنده دی چې الله جل جلاله پر ده په قهر سوی دی او دی ملعون دی. همدارنګه ټول بشریت درته ګوري او دوی وایي دا یو بنده دی چې الله جل جلاله پر ده په قهر سوی دی او دی ملعون دی. ای گناهکار بنده، که د خپلو گناهو څخه توبه ونه باسې دغه حال به دې وي العیاذ بالله. او اوس راسی چې د دغه بحث خاتمه په یوه خواږه او په زړه پورې حالت سره وکړو چې هغه زموږ او ستاسې بلکې د ټولو مؤمنانو حال دی انشاء الله تعالی. که چیرې ته مؤمن مسلمان وې یا مؤمنه مسلمانه وې، الله جل جلاله به درته ووایي زما بنده رانیزدېسه، دا هغه د عمل ارزول دي. الله جل جلاله به دې په خپل نور کې پټ کړي او پر تا به پرده وځړول سي چې څوک دې خبرې وانوري. الله جل جلاله نه غواړي چې رسوا دې کړي. نو به درته ووایي هغه فلانی ګناه دې په یاد ده، هغه فلانی ګناه دې په یاد ده، هغه فلانی ګناه دې په یاد ده. د دغه بنده به دا خیال او ګمان سي چې دی هلاک سو، مگر الله جل جلاله ورته وفرمایي دغه ګناهونه مې دې په دنیا کې در پټ کړي وه او نن ورځ یې در بخښم، ورځه زه ستا څخه راضي یم او زما جنت ته ننوځه. الله جل جلاله دې زموږ او ستاسې او د ټولو مسلمانانو دغسې د حساب ورځ په نصیب کې، چې اول خو د خپلې کورنۍ او د خپلو ټولو دوستانو سره یو ځای په خوشحالي د محشر میدان ته ورسو، او بیا هلته د الله جل جلاله د عرش په سایه کې ودرول سو، او د قامت 50,000 کاله اوږده ورځ د 2 رکعات لمانځه پر اندازه را باندې تېره سي، او په آخر کې مو حساب دغسې اسانه وي چې یوازې د عمل ارزول وي. الله جل جلاله راته وفرمایي چې دغه ګناهونه مې دې په دنیا کې در پټ کړي وه او نن ورځ یې در بخښم، ورځه زه ستا څخه راضي یم او زما جنت ته ننوځه. آمین یا ارحم الراحمین، آمین یا ارحم الراحمین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، دا د حساب دورزي یا د قامت دورزي زين حالات و چې و تاسو ته وړاندیس و، خو خبرې مې په دې سبب تیزي وکړې چې پتا زموږ د بحث تر خلاصېدلو د مخه پای ته ونه رسیږي، او د پټې په پاته حصه کې به د قرآن مجید تلاوت ثبت کم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.